کاتو دوستانو په تمنیل به تاسو کتلی وي چې ما لیکلی و چې تاسو د هر چا موبایل هیک کولی شئ د هغه ټولو تصویران ویډیوانې کتلی شئ. په دې ویډیو کې به زه تاسو ته داسې طریقه در زده کړم چې تاسو څنګه کولی شئ چې تاسو په ډېرې اسانۍ سره بل څوک ستاسو موبایل د تصویران کوم تصویران دي کومې ویډیوانې دي هغه په ډېرې اسانۍ سره کتلی شي. نو تاسو څنګه کولی شئ چې له داسې خطرې د داسې حقیدو څخه خپل موبایل بچ کړئ. دوستانو دا چینل خاص تاسو لپاره جوړ شوی دی. دا به تاسو ته داسې خوندور معلومات درکوي چې ستاسو به ډېر زیات د خوښې وړ وګرځي. نو هیله در څخه کېږي دوستانو که چېرته تاسو زمونږ په چینل کې نوي یئ تاسو همدا ویډیو ګورئ. نو دوستانو هیله در څخه کېږي د ویډیو نه لاندې اوس زه تاسو ته درښیم چې تاسو زمونږ چینل څنګه سبسکرایب کولی شئ. دلته کې تاسو ته ښکاري لاندې د ویډیو نه لاندې په سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ. په څنګ کې د بیل ایکن په آل باندې در سره ضرور کلیک وکړئ که غواړئ همدرانګه خوندور معلومات ترلاسه کړئ. دوستانو که چېرته مو دا ویډیو خوښه شوه د لایک بټن هم در سره ضرور ووهئ. ورځو همدې طریقې ته چې څنګه تاسو په موبایل کې یو داسې ضروري سیټینګ دی چې د دې سیټینګ کړو نه بلکې دا به تاسو ګورئ. که چېرته تاسو خپل موبایل چاته ورکړئ نو دا سیټینګ حتما ورپسې ګورئ. که چېرته دا یو سیټینګ یا تاسو د چا په موبایل کې وکړئ یا بل څوک یې ستاسو په موبایل کې وکړي نو ستاسو په موبایل کې چې څنګه دا سیټینګ وکړو هغه کس کولی شي چې ستاسو تصویران ویډیوانې وګوري. نو د دې سیټینګز د کول ستاسو لپاره ډېر زیات ضروري دي. ورځو همدې طریقې ته دلته کې به تاسو ګورئ ګوګل فولډر ته چې لاړ شئ په کوم ځای کې چې وي دا فوټو اپشن تاسو ته به ښکاري په دې باندې به کلیک وکړئ. دا په هر موبایل کې وي. نو کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو بره تاسو ته درې کلي اپشن درکوي. په دې باندې چې کلیک وکړئ دلته کې یور لایبرري اپشن تاسو ته به ښکاري. دا دلته کې هم وي او که دلته چېرته نه وي نو په سیټینګ اپشن کلیک وکړئ. دوستانو په سیټینګ باندې کلیک کولو سره شیرد لایبرري اپشن باندې به کلیک وکړئ. په دې باندې کلیک کولو سره دلته کې چې څوک غواړي ستاسو یا د بل چا په موبایل کې داسې سیټینګ کړل غواړئ نو ګیټ سټارټډ اپشن باندې کلیک وکړئ. دلته کې ورته یو ایمیل ورکړئ. ایمیل ورکولو سره به ستاسو کم ایمیل چې ورکړو هغه ایمیل ته به تاسو ته یو ایمیل وشي. هلته به یو لینک وي په هغه باندې اکسپټ اپشن باندې چې کلیک وکړئ نو دلته کې به ستاسو هغه جیمیل آی ډي ایډ شي. هغه وروسته هغه جیمیل آی ډي چې ستاسو په کم موبایل کې وي هغه موبایل څخه د دې موبایل ویډیوانې تصویران تاسو کتلی شئ. اوس څنګه د دې څخه به کیدای شي د بل چا نه چې ستاسو تصویران ویډیوانې ونه ګوري. نو تاسو چې څنګه چاته مو موبایل ورکړو یا تاسو خپل موبایل همدا اوس چیک کړئ موبایل ته لاړ شئ هغه وروسته فوټو اپشن ته لاړ شئ. فوټو اپشن ته تلو سره په درو کیلو باندې کلیک وکړئ. سیټینګ اپشن باندې کلیک وکړئ. په سیټینګ باندې کلیک کولو سره شاید لایبرري اپشن باندې کلیک وکړئ. هغه وروسته دلته کې وګورئ که چېرته چا جیمیل چا نام ایډ وي نو تاسو پوهه شئ چې دلته کې زمونږ موبایل د تصویران ویډیوانې بل څوک ګوري نو هغه جیمیل تاسو معلوم کړئ. هغه وروسته هغه د دې څخه ریموو کړئ. هغه وروسته به تاسو دا پاته هم معلومه کړئ چې دا جیمیل د چا دی او د تصویران هغه چا ایله کول یا څوک ایله کوي که نه. نو دا به یو خوندوره طریقه که چېرته مو خوښه شوې وي نو هیله در څخه کېږي زموږ چینل سبسکرایب کړئ. همدارنګه خوندور معلوماتو لپاره د بیل ایکن په آل باندې ضرور کلیک وکړئ. تر بلې ویډیو د لوی الله په امان.